ننګرهار والي حیات الله حیات د چنګاښ په 15مه د خپل کار په دفتر کې د بیلابیلو لیدنو په ترڅ کې د عامې روغتیا د خونزاده هډې سیمې د یو شمېر علمای کرامو او د پچیرګام ولسوالۍ اړوند بیلابیل ستونزې د حل په موخه واورېدې. د حوزوي فاطمة زهرا او پښتورګو روغتونونو د مسؤلینو د امنیت تامین، برېښنا، ساحې د پراخوالي، سیتاژ دورې اړوند ستونزو په حل کې د همکارۍ، د خونزاده هډې علمای کرامو د نیول شوو بندیانو د دوسو د څېړنې په برخه کې د همکارۍ او د پچیرګام ولسوالۍ مخاورو د نړیدلې پول صبر سیمه کې د سړک او یو شمېر پوستو جوړولو، شهیدانو کورنیو، ټپیانو، بېځای شوو کورنیو سره د مرستو ترسره کولو او یو شمېر نورو ستونزو د حل په برخه کې د همکارۍ غوښتنې وکړې. ننګرهار والي حیات الله حیات د ترافیکو مدیر، برېښنا رئیس او یو شمېر نورو مسؤلینو ته د ټلیفون له لارې د حوزوي روغتون ستونزې د حل لارښوونې وکړې. همداراز په یو شمېر برخو کې د روغتیا ادارې مسؤلینو ته هم د اقداماتو سپارښتنه وکړه. نوموړي دغه راز د علمای کرامو اړوند قضیې د حل په موخه د ملي امنیت څارنوالۍ مسؤلینو ته د قانون په چوکاټ کې د قضیې په برخه کې د ځانګړې پاملرنې د ترسره کېدو لارښوونه وکړه. ننګرهار والي د دفتر رئیس ته د پچیرګام ولسوالۍ د بېځای شوو کورنیو د سروې ترسره کولو، شهیدانو کورنیو او ټپیانو سره د مرستې ترسره کولو، ټولګټو چارو ادارې سره د پل او سړک جوړونې او د پچیرګام ولسوالۍ اړوند یو شمېر نورو ستونزو د حل په موخه د تعقیب سپارښتنه وکړه.